څنګه سنگار کړم درته ځان اخترا په بل وطن اوسی جنان اخترا اویا څنګه خوشحالی وکړم چا سرستا مبارکی وکړم څنګه نکریزی په لاسو پورې کړم څنګه سرخی په اننګو پورې کړم څنګه په زنش نه خلونه کېږدم څنګه په زلفو کې ګلونه کېږدم زه د غمونو نه وزګار نه یم بس خوشحالو ته دې تیار نه یم ما خو د خپل یار جدایي جوړوي شپه ورځ مې دغه تنهایی جوړوي څوک به کوهاړ څوک پېښور ته به ځي خلک جوړه جوړه چکر ته به ځي له ما ډېر لرې مسافر دی جنان هلته پردو خلکو نوکر دی جنان څنګه د چا سره سیلي وکړم افسوس اختره زه بیاره یم اومنه زړه باندې بیماره یم په داسې حال کې دل منزلی نشم زه هر کلی درته ویلی نشم ژوندون زما په سرو لمبو تیریږي ورځې او شپې مې په سلګو تیریږي راسره خپل قسمت وفا نه کوي خوشحالي ځکه زړه زما نه کوي وختونه ډېر وشو بیاره ګرځم اختره ځکه بې سینګاره ګرځم نشته هغه د زړه قرار مې ورک دی په بل وطن رانه خوږ یار مې ورک دی زه په مات زړه څنګه مستي وکړم اختره ډېر راته یادیږي جنان تل په لیمو کې مې اوسیږي جنان د یار وصال مې د ارمان په زړه لکه راوري مې باران په زړه زما جنان زموږ د چم سړی ده ځان مې ترې زار شه مخترم سړی ده هر یو وطن ورته ګلونه شه هر یو وطن ورته ګلونه شه په خوشحالو یې تیر وختونه شه ډېر خوشمزاج د ماشومانو خوښ دی هم د ځوانانو بوډاګانو خوښ دی ورته اظهار د محبت به وکړم زه به نن داسې شاعري وکړم زبنن داسې شاعري وکړم.